یو حدیث کې راځي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د سهار د مانځه نه بعد مخ مبارک راوګرځولو او واعظ نصیحت یې وکړو. داسې واعظ یې وکړو چې د سترګو نه د خلکو اوښکې لاړې او زړونه وویرېدل. یو تن وویل چې د الله رسوله دا واعظ دې داسې و لکه چې موږ نه رسختېږي، تاسو موږ نه ځئ، موږ ته څه نصیحت وکړه. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وفرمیل چې زه تاسو ته د تقوا حکم کوم او دویم امیر ته د غوږ ایښودلو او د هغه د اطاعت کولو حکم کوم. اگر که هغه امیر د جسم او رنګ له لحاظه ډیر مرغوب نه وي، یو حبشي غلام وي، ځکه زما نه وروسته چې ستاسو څوک ژوندي وي ډیر اختلافات به وویني، نو تاسو به زما په سنتو او د خلفای راشدینو کوم چې په هدایت باندې دي په سنتو سخت عمل کوئ. په دین کې به له هر نوي شي څخه ځان ژغورئ، ځکه چې هر بدعت گمراهي ده. د دې حدیث روایت ابو داود شریف کړی دی. محترم مسلمانانو ورونو، دې حدیث کې هم نبی کریم صلی الله علیه وسلم خپل امت ته دا حکم کړی دی چې تاسو به د امیر اطاعت کوئ، امیر ته به غوږ دی. اگر که هغه امیر د رنګ د لحاظ نه تور وي، بدرنګه وي او ښایسته او ښکلی نه وي، لیکن هغه امیر داسې امیر دی چې هغه د قرآن او د حدیث موافق فیصلې کوي، په ملک باندې اسلامي نظام قایم کړی دی، نو تاسو به د هغې مخالفت نه کوئ، هغه ته به غوږ دی. هغه جایز هغه خبرې چې هغه د قرآن او حدیث سره موافق وي هغه به منئ، د هغه اطاعت به کوئ، د هغه نه به سرغړونه نه کوئ. د دې وجه نه مسلمانانو ورونو چې په کوم ملکونو کې اسلامي نظام قایم وي، نو په موږ او تاسو باندې چې عمل کې اوسیږو د هغه امیر اطاعت واجب دی او لازم دی، او دغه مخالفت کول سخت ګناه ده.